راحت کی آرام کی محترمو افسرانو بریدملانو زړورو او قهرمانانو سربازانو زما سره راغلي ملګرو ټولو ته یو بیا السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو. د کومې ورځې چې په لغمان کې زما تقرر سوه دی د هماغې ورځې او د هماغې لهجې څخه مې غوښتله چې راسم او د خپلو قهرمانانو په منځ کې ودرېږم، د دوی سره ووینم او د دوی په چیر واوسېږم، ډاډ ورکړم چې ستاسو په لیکو کې ستاسو یو بل ورور هم اضافه شوی دی. په لومړي قدم کې مخکې تر دې چې راسو نورو مسایلو ته ځای لري چې یو وارې ستاسو د هغو همسنګرانو یادونه وکړو چا چې د دې هېواد د استقلال لپاره د دې باغیرت ولسونو لپاره او زموږ د ویاړلي بیرغ د رپېدا په خاطر باندې خپل شیرین ځانونه شهید کړل، هغوی په شهادت رسېدلي دي، د هغوی یاد به تلپاتې وي، ارواح دې ښادي، تاسو ته کورنیو ته رهبري ته د دې لیوا دې جمیل صبر نصیب شي. هغه زمریانو ته چې پر خپل وجود باندې د دښمن زخمونه اخیستي دي د خدای جل جلاله دربار ته دعا کوو چې هغوی ته عاجله روغتیا نصیب کړي تر څو راسي ژر تر ژره بیرته ستاسو په لیکو کې ځای پر ځای شي، ستاسو پر څنګ ودرېږي او بیرته د دې قسم خوړلي دښمن په وړاندې هغه خپله رښتینې او برحقه مبارزه شروع کړي. تاسې د دې هېواد هغه رښتینې قهرمانان یاست، په خپله وظیفه وویاړئ، افتخار په وکړئ. که سرباز یې په خپله ویاړلې سربازي وویاړه، که بریدمل یې په بریدملي دې وویاړه، که افسر یې په افسري باندې او که په رهبري کې یاست هغوی دې په همغه رهبري کې وویاړي. تاسو د بیخي ډیرو انسانانو څخه غوره سوي یاست، انتخاب سوي یاست او تاسو باندې خدای عز وجل د خپلو بندګانو ساتنه کوي. د خپل دین او د خپل کلام چې قرآن عظیم شان دی د هغوی ساتنه در باندې کوي، په دې معنی چې تاسو خاص کسان یاست، عوام نه یاست. په لکاو انسانانو کې تاسو غوره سوي یاست، انتخاب سوي یاست او خدای دا ویاړ ستاسو په برخه کړی دی چې د خدای د دین او د خدای د کتاب د ساتنې هغه دروند مسؤلیت یې تاسو در په غاړه کړی دی. په هر موقف کې چې یاست او هماغه وظیفه کې مو په ځانو باندې وویاړئ او ځای لري چې ستاسو مندې او پلرونه په تاسو وویاړي. زه هم د لغمان د والي په توګه ستاسو د پلرونو او مندو څخه تشکري کوم چې داسې قهرمانان یې زېږولي دي او د وطن د خدمت لپاره یې هغوی وقف کړي. رحمتونه دي ستاسو پر مندو او پر پلرو وي او پر تاسو دي چې دا سپېڅلو لیکو ته راغلي یاست او خپل ځان مو همیشه د هېواد خدمت ته وقف کړي دي. ستاسو وظیفه عادي وظیفه نه ده، مه دې ته د عادي وظیفې په سترګه ګوري. په دې هېواد کې تر ټولو ویاړلې وظیفه ستاسو په نصیب. تاسو د دې هېواد ساتنه کوئ، د دې درو ساتنه کوئ، د غرو ساتنه کوئ، د دې هېواد د خلکو او اوبو ساتنه کوئ او دغه ټول ویاړونه زه بیا په ټینګار سره وایم چې خدای ستاسو نصیب کړي دي. یو څو قسم خوړلې د پنجاب اجران او نوکران راغلي دي د دې هېواد څخه استقلالیت اخلي، ازادي اخلي، د دې څخه ناخبره چې د دوی پلار هم د همدې ارمانو سره ګور ته تللي دي، نیکه یې هم تللي دي او دوی به هم ځي. دا هېواد تاسو غوندې ویاړلي بچیان لري، تاسو غوندې قهرمانان لري. ودرېږئ زه درغلم تندر د اسمان یم، ودرېږئ زه درغلم تندر د اسمان یم، ځان بکړم حلاله ته یهود زه مسلمان یم، ځان بکړم حلاله ته یهود زه مسلمان یم. نارې تکبیر، نارې تکبیر، پر دې هېواد چې هر وخت سختي راغلې ده، مشکل پر راغلې دي، بیا یو څو ویاړلې ځوانان پیدا شوي دي او د دې هېواد څخه دفاع کړې ده. د انګریز په وخت کې ستاسو نیکه ګان و
چې دې خدمت ته حاضر شول. د روس په وخت کې تاسو پلرونه وو او د پنجاب په وخت کې تاسو یاست. لکه هغوی چې څنګه شرمېدلې تللې دي، دا به هم همداسې شرمېدلې چې ځکه زموږ په تاسو باور دی او د ولسونو په تاسو باور دی. د دې وظیفې تر څنګ تاسو ته خدای ځانګړی عزت درکړی دی. در ټول تاریخ اردوی ملي یا پولیسی ملي یا امنیتی ملي هیڅ وخت پیدا کده نه میتونی کې مردم عام سربازای خود را فرشتهای نجات وګوري. ای شما هستی که مردمتان برتان خطاب فرشته نجات میکنه. دا ساده خبر نه ده، دا ویاړ د والی په نصیب نه دی، دا د وزیر په نصیب نه دی. هیڅ والی ته څوک د نجات فرشته نه وایي، هیڅ وزیر ته څوک د نجات فرشته نه وایي، خو هغه سرباز ته چې دا اوس په بادپوش او په دولت شاه کې دی، ولسونه هغوی ته د نجات فرشتې وایي. د تاریخ په اوږدو کې امنیتي او دفاعي ځواکونه د ولسونو د دغو د مینې څخه نه و برخمن شوي، لکه تاسو ویاړلې چې برخمن یاست. دا هغه عزت دی چې خدای درکړی دی، او د دې عزت د ساتلو دپاره همداسې مستقیم او همداسې ویاړلې واوسئ. د ټولو مندو په دعاګانو کې تاسو یاست، د سپین ژورو په دعاګانو کې تاسو یاست، او د خوندو په دعاو او په ټپو کې تاسو یاست. پر کوم والی باندې یو سندره میهنی سندره جوړه شوې ده، یو میهنی شعر جوړ شوی دی، پر کوم وزیر جوړ شوی دی، پر کوم بل چارواکي باندې څوک حاضر شوی دی چې په دومره د احترام ورکې دغه عزت ورکې، مګر تاسو ته یې درکړی دی. دا د خدای د لورې څخه یو نعمت او رحمت بولي، او د دې د ساتنې دپاره پر کومه لار چې رئیس پر هغه لار همداسې مستقیم روان اوسېږي. موش پر حق یو او خدای زموږ سره دی. موش بریالی وو، بریالی کیږو او بریالی به یو ان شاء الله. دوی که هر څه پروګرامونه شروع کوي، هر څه د غولونې سیستمونه شروع کوي، خدای دې نه هېروي چې دلته لا یو څو ځوانان شته چې خپله سینه ټټر کړې ده، یا خپل سینه هر څه ته اماده کړې ده، او د دې هیواد عظمت او د دې بیرغ در پیدا دپاره شپه ورځ حاضر دي و هر ډول قرباني دي. شاهین د چې ګورویم تپسان کله پرېږدم، شاهین د چې ګورویم تپسان کله پرېږدم، په جونګړه د بابا کې پنجابیان کله پرېږدم. نعره تکبیر، نعره تکبیر، نعره تکبیر، زنده‌باد وسلوال پښ، زنده‌باد، زنده‌باد. ما هم یو څو ورځې دا ویاړ درلودلی دی چې ستاسو سنګر ته تللی یم او ستاسو دغه لباس مې اغوستی دی. زما د ژوند تر ټولو ویاړلې ورځې بیا پر افتخارترین روز ما روزی بودن که ما لباس قهرمانای شما را پوشیده بودم و به سنگر شما رفته بودم. افتخار میکدم، امور سر خود افتخار میکدم، او انشاءالله د دې وروسته به بیا هم ستاسو سنگرو ته ځو، ستاسو سره به یو ځای. کومه مقدسه وظیفه چې تاسو په غاړه اخیستې ده، زه به کوشش وکړم چې ډېره برخه هغوی ته وسپارم، د خپل تقسیم اوقات ډېره برخه دوی ته ورکړم یا تاسو ته درکړم. د دې وروسته به د ولایت مقام رهبري ستاسو سره اوږه پر اوږه وي، او ډاډ درکوم چې خپل ټول وس توان کوم چې شهید او زخمي دې پر وخت انتقال کړی سم او پر وخت رسیدګي ورته وکړی سم. وعده درکوم چې نه پرېږدم چې ستا د عاشې او عبادې څخه لږ څه هم کم شي. وخت نا وخته دې احوال اخلم، پوښتنه دې کوم، او له دې وروسته تاسو مطمئن واوسېږئ چې ستاسو به یو خاص مدافع واوسېږي دلته. سرباز ماته تر هر څه ارزښت لري، تر هر څه. او په زابل کې هم ما د وظیفې زیاته برخه ستاسو ویاړلو سره تېره کړې ده، او په هغه ورځ مې افتخار هم کړی چې ستاسو په منځ کې اوسېږم. په وروستیو اندېښنو باندې هیڅ فکر مه خرابوئ.
که امریکا جی ولاړه دي سي که ناټو جی ولاړه دي سي دا زموږ وطن دی موږ یې ساتو که ټانګ نه وو پر انجرې ساتو که توپ نه وو پادي سلایې ساتو که مرمۍ مخلاص ولې په کنداغو یې ساتو دا وطن بالاخره ډبرې خو لرو زموږ سره ایمان دی زموږ سره ولوله ده او موږ پر حق یو خدای راسره مرسته کوي یو سرباز دې هیڅ ډول تشویش نه کوي په تاسو باندې معامله نه کېږي ستاسو په دې سپېڅلي لباس باندې معامله نه کېږي او ستاسو په دا ویاړلو خولیو باندې معامله نه کېږي رهبري پوره اراده لري د حکومت چې ټولې ستاسې هغه شل کلنې راسته راوړنې وساتلی سي او د هغوی قدر وکړی سي پر موږ د نړیوالو هیڅ احسان نشته که همکاري کړې ده موږ قرباني مور کړې ده د نړیوالې جګړې په لومړي خط کې موږ واقع یو او دې قربانۍ ته اماده یو او وبه اوسېږو په خپل رهبري د حکومت په مرکزي سطح او په ولایتي سطح باور ولري او موږ په تاسې باور لرو جګړه یوازې د توپک د شپېلۍ څخه نه ده شروع په دې وطن کې سل رقمه رواني جګړې دښمن شروع کړي دي خو الحمدلله په ټولو حالاتو کې تاسو بریا ترلاسه کړې ده د دښمن د دېړ میلیون هاو ډالرو سره سره چې په ولس کې مصرفول غوښتل چې د دوی ذهنیت خراب کړي خو بیا هم ولس دا تصمیم ونیوی چې تا ته د نجات فرشته ووایي په دې معنی چې ولس ستا سره دی او د ولس په زړو کې ځای لري موږ د سولې دپاره غېږه خلاصه کړې ده که سوله کوي را دې سي ورونو غوندې دې ژوند راسره وکړي خو که سوله نه کوي زموږ د ولسونو ژوند ته صدمه رسوي ستونزه رسوي دا درته هدایت ورکول کېږي چې پر دښمن هیڅ رحم مه کوئ هیڅ ډول رحم مه پرې کوئ داسې سبق ورکړئ چې بیا راتلونکي نسلونه هم یاد وساتي او هیڅ وخت بیا د دې جرأت ونه کړي چې ستاسو په وړاندې ودرېږي ورته وښایاست چې دلته له یو څو زمري شته او د دې هېواد ساتنه ورته په میراث پاته ده دا زموږ خاوره ده زموږ وطن دی زموږ ناموس دی زموږ مور ده په کور کې چې مور مریضه سي موږ یې بلته نه پرېږدو خپله یې ساتنه کوو خپله یې دفاع کوو او د دې هېواد ساتنه به هم خپله کوو تر وروستیو سلګوي او تر اخري څاڅکي د وینې زه په تاسو ویاړم او په تاسو افتخار کوم او په تاسو باور لرم د ولسونو سره ښې اړیکې وساتئ تاسو ته په نظام کې د مشر رور خطاب درکول کېږي پولیس وامنیتي ملي ستاسو کشران ورونه دي طبعی ده په هر پامل کې د مشر رور مسؤلیتونه یو څه زیات دي پر هغه مشکل هم زیات راځي ستونزې هم زیات پر راځي او سرګردانۍ هم زیات دي تاسو هم مشران ورونه یاست ستاسو مسؤلیت تر پولیس او تر ملي امنیت یو څه زیات دي مشر رور غوندې پاتې سي همسنګر کدی په هر څوند لري پوسټه کې هر څوند لري نقطه کې هغه حمایت کړه پولیس ته حمایت کړه امنیتي ملي حمایت کړه یو احساس ورکړه په هر نقطه کې چې موږ شروع دي د لیدي تشویش مکو نور د هیواد نفوس رهبری ولسونه د ټولو په دواو کې تاسو یاست او ټول پر دې شایدیا ده کې چې موږ حق یو او خدای مو ملتیا کوي خدای به بریا راکړي زه ستاسو د ټولو ستړیاو زحمتونو شوګیرویو د دې ټولو تشکر کوم کور ودانې مو وایم او توفیق ته خدای درته غواړم چې همدې سپېڅلې لارې ته نور هم همداسې په ګډه ادامه سره ورکړی شو خبرې مې بیخي زیاتې په زړه کې دي که مکمل یو شوارو ستای سره ګډ سم پر ما به د خوشی ساعت یا د خوشی شی بی بی او د چاوا ډیره ګرمه ده او تاسو لمر کیاس په دې خاطر خپل خبرې پر دې خلاصو
خدای مو ویاړلی لره، خدای مو بریالی لره. تاسو دې ژوندی یاست، تاسو دې کامیابه یاست. ډېره مننه. افغانستان تا به بیرته موږ ودان کړو، لوړ به دې نشان کړو، لوړ به دې نشان کړو. کور به یې د صلحې در څورک به دښمنان کړو، لوړ به دې نشان کړو، لوړ به دې نشان کړو. ګران افغانستان تا به بیرته موږ ودان کړو، لوړ به دې نشان کړو، لوړ به دې نشان کړو. سرخ لمل و دکل گلونوی جوش بدی سندوناوی بیا بدی پغارو کش رنگه دامی لونوی رغ بد سازونوی بیا بدی وطن افسانه ده جهان کور ور بدی نشان کور.